بسم الله الرحمن الرحيم. هنالك دعا زكريا ربه، قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائل في الله أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر، قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية، قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا، واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. سورة آل عمران دری حصیو پاول ایسا کی اثباتو دا توحید دا اللہ رب العزت او آغا دری بابو نوا دا ولنی حصی دریم باب شروع پاغی کی بیانو د توحید د الله رب العزت او پاغی دلائل عقلیو، بیا منوا د مومنانو د دوستانی او د تعلق د کفارو نا، بیا د آخرت په عذابونو یروا، بیا تیزی و په اتباع د رسول الله صلی الله علیه وسلم او تفصیلی جوابو داغی شبهی چی اغا راتلا پا بارد عیسیٰ علیہ السلام کی او دیر دلائل او نکتی زکر کولی منگویلی و دری درش نکتی زکر کئی پا عبدیت دی عیسیٰ علیہ السلام دی عیسیٰ علیہ السلام دنیا دعائی زکر کڑا دی عیسیٰ علیہ السلام دی مور دی مریم عجزی زکر کڑا شغیل اللہ رب العزت میوی ورکولی واللالو یولا واللال قبول کرے و موری اللہ پوری پناہ غختی و داغینا داغی دا پار دا شیطاننا دا ٹول داغی دا مور عاجزی و اللہ تا مغا سنگا الہ شوا اس دا دی زینا عجز ذکر کئی دا زکریہ علیہ السلام دے دا ماسی خاوندو اغم گور اللہ تا محتاجو ورپسی عجز ذکر کئی دا ملائکو نو معلوم شوا چی عیسیٰ علیہ السلام نیا اللہ تا محتاجو دی عیسیٰ علیہ السلام مور مریم بی بی اللہ تا محتاجو دی عیسیٰ علیہ السلام دا ماسی خاون زکریہ علیہ السلام اللہ تا محتاجو طول خاندان اللہ تا محتاجو دا اللہ تا بیدارو نو دے پکے سنگ الہ شو نو عیسیٰ علیہ السلام ہم اللہ تا محتاجو الہ ندے بلکہ دا اللہ بندہ دے اللہ پخپل قدرت سرا دا کن فلپس پیدا کرے ہنالک دعا زکریہ ربہ ہنالک دعا ہنالک دا لفظ چھ دے دا مکان او دا زمان دوارو دا پار رازی ہنالک دعا زکریہ ربا دا غزے کی دعا اکڑا زکریہ علیہ السلام دا خپل ربنا او زمان دا پارم رازی ہنالک دعا زکریہ ربا دا غزے کی دعا غختا زکریہ علیہ السلام دا خپل ربنا ان دغ وقت کی دعا و غختا زکریہ علیہ السلام دخپل ربنا
بعض خلق وی دولی دربار لطلل چه ده نو آغا ده ده پارا چه دعا و غواری آنو وی داشتا کنا او گور زکریا علیہ السلام ده مریم پا خوا کی دالان دعا غخت ده نو علکا مخ که ورست واقعاتو لو آیا نو بیا بتا تا پتاو لگی دی کی دانو چې زکریا علیہ السلام دل تلو چې آلتا دعا غواړي. زکریا علیہ السلام د غزه کې ضرورت راغی او دعارځه کې غوښته شي چې وای کتل چې مریم له الله پاک به موسمه میوه ورکي د جیمی میوه په وړي کې د وړي میوه په جیمی کې نو هغه پوه شو چې الله رب العزت مال هم به موسمه اولاد را کولی شي چیزا بودای ما و بی بی می شند دا و پا دی حالت که اللہ نو غوالم نو اللہ بمال اولاد را کی داد دی دا پارا نا چی دا مریم خواه که غوالم نو قبول بشی و قبل زی که غوالم نو نقبلی گی استا خدا خیال لی او یا هنالکا دا غزه که زکا غختا چی مخ که تیر شو چی دا محرابو دا دربار نو دا دا عبادت زیو پا دی که باغی دا اللہ عبادت کو نو عبادتگاہ کے خوغوار دعا گانے کا نا تو خود ولی قبر سر غوار چلتا عبادت دا سر ناروا دے او ما دا توی چی دا دا زمان دا پارم رازی دا دا مکان دا پارم رازی دا غا وقت کے بس هنالک الولایت للہ الحق سورہ یونس کے چرازی تیس آیت کی دا غا وقت کے اختیار بیا دا یو اللہ زمان انتا مراد دے مکان نا دے مراد زکریا علیہ السلام چی ولی دل چی مریم لی اللہ بے موسم میوے ورکی نو پدے یقینو چی مال اللہ بے موسم اولادم را کولی شی نو دا اللہ نے پا بڑاوالی کی دا اولاد سوالو کر دا دی آیت نا دا خبر معلوم شوا تفسیر قرطبی لکلی دی دلت الآیتو علی طلب الولد وہی سنت المرسلین و صدیقین دا آیت چھے دے دلیل دے پدے خبر باندے چھے دا اللہ نا دا اولاد دا پارا دا نیک اولاد دا پارا دعا کول جائز دی اولاد غختل دا اللہ نا جائز دی اصل کیا اگر رد کی پا صوفیہ ہو بعض خلق ہوئی چھے بس منا بچی دا اللہ نا مغوارا بچے خوچ دینو زان لیو پتنا دا انما اموالکم و اولادکم فتنا پتنو نا بزان ساتے او دغشان کلاو زندگی خدا چی زرے دا غمون اخلاسی وی نو قرطبی لکلی ری چی دا خبر سینا دا ولی چی دا دلیل لے پا دے باندے چی دا اولاد طلب و غختل دا اللہ نا جائز دی او صرف جائز نا بلکہ دا دا مرسلینو دا صدیقینو طریقہ وام بیا اللہ وی بیا قرطبی لکلی دی وقال تعالی ولقد ارسلنا رسلا من قبلک وجعلنا لهم ازواجا و ذریہ کافرانو بویل چی دا سنگا پیغمبر دیارا پیغمبری نو دب خزنو دب بچینو اللہ وی ولقد ارسلنا رسلا من قبلک پا تحقیق سر لگلی دی منگا دیر پیغمبران ستان پا خوا و جعلنا لهم ازواجا و ذریہ او گر زولیوی منگ دا غید پار بی بیانی او اولاد نو کچر تا اولاد خشے نوی نو اللہ با یو پیغمبر لهم یو بچے نوی ورکڑے دکہ خشے چنی اگا اللہ پیغمبر لنو ورکڑے نو دی معلوم شور سور رات 38 آیتنا چی پیغمبرانو بی بیانی وی دا پیغمبرانو اولادو مو مسلم شریف کی حدیث دے عثمان ابن سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ پرمائی چی عثمان رضی اللہ عنہ راغے عثمان ابن مزعود یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اجازتی کنا نو زبیل کل وعدہ نکو ما دقشان زندگی تیرو ما نبی علیہ السلام اتوی نا وعدو کا سعد ابن ابی وقاس وی کچر تا رسول اللہ حضرت عثمان لا دوادد
نکول اجازه ورکړې چې مې کوا کنه نو لخت سینا من بخپل ځان مکمل د سړو د صفت نه ختم کړې وي چې بیخي زنانو ته زمنګ التفات نه وي ځکه من به د عبادت ته ځان پاره کړو خو خه کار نه ونو ځکه چې دنه من داسې نه دی کړی الله او حضرت عائشه رضی الله عنها وای چې نبی علیہ السلام ویلی دی ابن ماجی روایت دی ان نکاح من سنتی فمن لم يعمل بسنتی فليس مني نکاح زما سنت او زما طریقه دا څوک چې زما په سنت باندې عمل نکي نو هغه زما مرګره نه دی نکاح سنت دا او بیا چې کوم وخت سړی نه زنا کیږي خطره ده نو بیا واجب او فرض ده زنا نه به څنګه بچ کیږي او د الله نبی وایي چې وعده کوي وتزوجوا فإني مكاسر بكم الأمم ودونه کوي یقینا زه چې دی زیاتونکی ما یعنی فخر کوونکی ما ستاسو په وجا د قیامت په ورځ په نورو امتونو باندې زه به ستاسو په کثرت په نورو امتونو فخر کوم ودونه دی لوکې چې الله د اولاد درکی نو که اولاد غوښتل ناروا وي نو د الله نبی به دا ویل نو بیا لیکي وهذا رد على بعض جهال المتصوفه دا رد دی په بعض جاهلانو صوفیانو الذي يطلب الولد اهو احمق وای چې هغه صوفیا وای چې هغه سړی چې هغه اولاد طلب کوي دا قمقل دی او بي وقفه دی چې اولاد غواړي نو بیا وی وما عرفا انه هو الغبي الاخرق په دې نه پیږي چې دی په خپل غبي دی او ډېر بي وقفه دی چې دی د رد کوي ابراهیم علیہ السلام دا الله نه بچی غوښتی دی حضرت زکریا علیہ السلام دا الله نه بچی غوښتی دی د مؤمنانو په دعاګانو کې راځي والذین یقولون ربنا هب لنا من لدنک رحمه انک انت الوهاب دا مؤمنان هغه کسان دی عباد الرحمن چې دی وای ای رب زمنګا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعيننا والذين يقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين دا کسان دي چې وای رب زمنګا او بخ منګا تا زمنګ د بیبیانو او د اولادنا یا خون کی دسترګو الله نو کچرتا اولاد ناروا وینو د نیکانو د دې دعا صفت بالله نه کوله امام بخاری بابونه قائم کړی دی باب طلب الولد باب د په بیان د طلب د اولاد کې چې د الله نه په د اولاد طلب کې غواړي با نبی علی السلام حضرت ابو طلحه د پاره دعا کړو چې الله دې تاسو په دغه شپه کې تاسو له برکت واچي وګد حدیث دی الله داغي بیبی لا داغي نه حمل ورک او چې حمل ورک نو داغي نه الله پاک بچی ول بیا پیدا کړل نه بچی او ټول قران لسته او ټول قران قاریا داغه دعا و د رسول الله صلی امام بخاری باب قائم کړه باب الدعاء بکثرت الولد مع البرکه باب دې په بیان د دعا کې په ډیر اولاد کې سره د برکت نه نبی علیہ السلام وګت حدیث ته ام سلیم رااله نبی علیہ السلام ته یا رسول الله خادمک انس ادعو الله له خپل خادم د انس د پاره د الله نه دعا وواړه کنه نو نبی علیہ السلام دعا وکړه اللهم اکثر ماله و ولده وبارك له فيما اعطيته الله د مال او د اولاد زیات کا او سچې دی ورکړي په دې کې ولا برکت واچوا انس رضی الله عنه زامن او نسید صلی الله علیه دلی دا غ دعا و د رسول الله او د نور خلق مالونو کې با په باغونو کې به یو ظلمي وا دا انس رضی الله باغونو به دوه ظلمي ویني ولی د رسول الله خادمو چا چې د نیکانو خدمت کړې دی الله ول ډیر ارسو ور کړی دی د نبی علی سلام خدمت کړو نو الله په زامنو نو سوم مړک
دار چان ډیر زامن او نوسی او الله ولا باغونو کې او په مال کې ډیر برکت واچو چې د نور خلکو په باغونو کې وکال کې یو ظلم واقعي د نداغه پای کې بدو ځل کېدل نو اولاد غختل جایز دي هنالک دعا زکریا ربا دغه کې سوال وکړه زکریا علی السلام د خپل رب نه قال وی رب رب زما هب لی ابخ ماتا ملدن کا دخپل طرفنا ذریتا طیبا اولاد پاک اولاد غواړه خو تش پنوم باندې اولاد نه طیبا پاک بچے دیندار بچے چې دین پکی انک سمیع الدعاء یقینا تچین تقبل ان کے د دعا غانوی وګوره انک سمیع الدعاء الله نه غواړي والله یادی الله صرف ته دعا قبل بل څوک نشتا فنادته الملائکه فسواز ورک اغت پرشتو یا خډيري پرشتي راغلي وي یا یو پرشتہ د چې جبريل عليه السلام او ملائکه جمع راوړي د تعظیم د وجنا او هو قائم نو دی ولاړ یصلی فی المحراب منځ کو په عبادت خانه کې او یا یصلی ذکر د صلات مراد ته دعا ده دعا غختہ دالا سے اوچت کړی ری دعا غواړي او د کې ملائک را ورسېدل او هغه ول आवाज ورک ان الله یبشرک یقینا الله زیر در کوي تا تا بی احیا پی احیا علیہ السلام باندی مصدقم بی کلمت من اللہ گورا غا دعا اللہ قبول اکڑا او پرشتی والا ڈاریک را لی زیری لہ چی زیر واخلا اللہ با بچے در کئی او نم با دا آغا یحیائی یحیائی و تولی کی خود یحیائی دا حیات نا ماخوز دے جون توائی اللہ با دا دپ وجبان پا خلقو کی دین را جون دے کئی نبوت برا ژوند دی کوي خان او یاد د په وجب الله د مور رحم هغه را ژوند دی کی ځکه بيبي شنډه وکنه ان الله یبشرک بیحیا یقینا الله زیر در کوي تا ته په یحیا علی السلام مصدقا بکلمت من الله تصدیق کوونکې به د کلمې د الله د طرفنا ان د حضرت عیسی تصدیق بکې کلمه غوا یا ټول دین ته مراد ده و سیدن او سردار وای سید جامع الخصال الخير دا خیر ټول کارونه جمع کونکي وای و حصور او پاک باز وای الله اکبر حصور دی ته وای چې سره د طاقت د زنان او د بدکاری نزان ساتي پاک انسان و نبی من الصالحین او نبی وای د کاملو نیکانو نام دا سے بچے با اللہ در کئی چې د عیسیٰ علیہ السلام تصدیق بوم کئی سردار بومی او نبی بومی او کامل انسان بئی ماشاء اللہ پاک باز بومی دا سے بچے دے اللہ ارچالا ورکی نبوت خو نشتا نا نبی علیہ السلام نا بعد خو چې دا نور صفتو نا پکینو دا کمال خبره قال رب انا یکون لی غلامون اوی اغیر بزمام سرنگی بشی زما د پارا علکا غلام اس دانو چکن شک ہے او دا اللہ قدرت کی دا دا کیفیت تا پوس کئی چه خدایا دی بوڑا والی کی بیرا کئی که واپس بما و زما کور والا بیا زوان شو بچے برا کئی قال رب انا یکون لی غلام اغوی رب زما سرنگی بشیما دا پارا لک وقت بلغنی الکبر او پا تاخیر سر رسیدل دے ما تا بوڑا والے ومرأتی عاقر او خز زما شنڈا دا یو قول داره چې د یو کم سلو کال عمر کې او بی بی د دو کم سل کال عمر کې وا او یو قول داره چې بی بی د 90 سال وا او د 120 سالو پوره بوډاو خزم بوډای وا او شاندم و تر دغه وخت بچیم نو نو ی الله بی بی می شاندم دا بوډا می ما نو زما په دې حالت کې څنګه بچی او شی قال کذالک الله قال اوی ورتا چه دینو اللہ یا دی پرشتے وطوی کذالک اللہ دقشان بیت اللہ یفعل ما یشا اللہ کیس چیو غواری تب بودائی خزب دی بودائی او پا دی حالت کے با اللہ بچے در کی قال رب جعل لی آیا
اغه وی رب زما او ګرځو ما د پاره یو ناخه یو علامه. قال ان الله وتوي ايته كن خستا دادا الله تكلم الناس دا چې خبره بن نشي کوله تدخل کو سرا خبره بد بند شي بس یو معنا مثال بتواقه او یا خبره بن کې په خوا به خبرو مروجا وکنه اوس نشته ښه خبره بن کې خلق سرا ثلاثه ايام درې رزي الا رمزا مگر په اشاره باندې سوره مریم کې بیا راځي ثلاثه ليال سويه درش په برابرې نو تطبیق دا دی چې دا درې ورځې او درې شپې یو ځای کا یعنی درې شپې او درې ورځې به مسلسل ستا د خبرو نر په بندیزي تب خبرې نه کې خو ګوره هر څه به پرېږدې خبرې اترې که نه خو د رب ذکر به نه پرېږدې خام وذکر ربک کثیرا او که ذکر کې چټي راتلی شوه نو زکریا علیه السلام ته به رب ویلی چې ذکر هم پرېږده وه ذکر به نه پرېږدې یا دوا ربستا کثیرن ډېر ډېر وسبح بالعشی والابکار تسبیح و ید الله بیگا او سبا کنایه ده د تمام اوقاتونه هر ټایم د الله تسبیحات وایا نو ګوره عجز د زکریا علیه الصلاۃ والسلام هم ذکر ک او د یحیی علیه السلام دا پیغمبران دی او دا زکریا علیه السلام چې دینو د عیسی علیه السلام د ماسی خاوندو او یحیی علیہ السلام د ماسی زویو دا سکی سره دا زکریا علیہ الصلوۃ والسلام چې دینو د مریم بی بی ماسی و مریم بی بی چی و نو د زکریا علیہ السلام چې و نو د آدم مریم بی بی د ماسی خاوندو او عیسی علیہ السلام او یحیی علیہ السلام دواړه چې و نو دا خپل کې د ماسی مریم بی بی ماسی و نو چون کې بس ماسی د لور زوی و کنه یا خدایا اول تو وګورئ مقصد داو چې د ټول عجز الله رب العزت بیان کړ هنالک دعا زکریا ربا دغه ځای کې سوال وکړ زکریا علیه السلام د خپل رب نه قال وی ربی رب زما حبلی وبخماتا ملدن کا د خپل طرف نه ذریه طیبه اولاد پاک انک سمیع الدعاء یقینا تقبل ان کے دو دعاگانوی فنادته الملائکہ پس آواز کا غتا پرشتو وهو قائم نو دے ولاڑ یصلی فی المحراب چ منج کو یا دعائے کو ل عبادت خانہ کی ان اللہ یقینا لا یبشرک زیر در کی تا تب یحیی پ یحیی علیہ السلام مصدقا لما تصدیق کو ان کے داغ دے مصدقا من الله مصدقا بكلمه من الله تصديق كون کې به په کلمې د طرفه د الله نه کلمې نه مراد یا عیسی علی السلام یا ټول دین و سیدا او سردار به او حسورا او پاکباز به او نبی من الصالحین او نبی به د کامل نیکانو نه قال غوی رب رب زما ان یکون لی غلام سرنگی بشیما د پارا الک وقد بلغنی الکبر پتحقی سر سدل دے ما تا بڑا والے ومرأتی عاقر و خزم شندر قال کذالک اللہ یفعل ما یشان ناغی و توی دقشان بیت اللہ پاکی سچی و غواری قال ناغی ربی جعل لی آئے رب زماو گرز و ما دا پاری و نخا قال ناغی اللہ و توی آیتو کنخستا دادا
الله تو کلم الناس دا چې خبره بنش کوله خلکو سره ثلاثه ایام درې ورځې الا رمضا مگر په اشاره واذکر ربک کثیر یا د خپل رب ډیر ډیر وسبح بالعشی والابکار تسبیح و یاد الله بیگا او سبا واخر دعوانا ګوري په د اخر کې یو اعلان واوري نن د ماسپخین د موز نه بعد په دمزو محله کې زمونږ چې کومه مدرسه ده دار العلوم تعلیم القرآن لشاعت التوحید والسنه په هغې کې به سالانه اجتماعي دستاربندي وي چې کې زمونږ مهمان خصوصي شیخ القرآن والحدیث حضرت العلامه مولانا محمد طیب طاهری صاحب مدظ الله العالی چې زمونږ شیخ او زمونږ استاد دی هغې به انشاءالله هم تشریف راوړي نور علما بومی نو ټولو مسلمانانو ته دعوت دی چې د ماسپخین د مانځه پسې ډایرک مدرسې ته حاضر شي په دې پروګرام او د اجتماع کې شریک شي او ثواب دارین حاصل کی. نن انشاءالله د ماسپخین د موز نه بعد په دمزو محله کې چې کومه زمونږ مدرسه ده دا دار العلوم تعلیم القرآن لشاعت التوحید والسنه جلسی ادمزی په دې کې به انشاءالله زمونږ سالانه اجتماعي اخیری پروګرامي نو یې کې زمونږ مهمان خصوصي زمونږ شیخ د پنجپیر شیخ صاحب مدظ الله العالی هغې به انشاءالله راځي نور علما به ومي نو تاسو کوشش وکئ چې خپل کارونه مخکې وروسته کئ او ماسپخین ټیم لا مثبت ډایرک التزان راورسوئ انشاءالله. الحمدلله رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء وخاتم المرسلین وعلی آله وصحبه اجمعین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنک رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وانت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوه الا بالله. دعا وکي چې الله زمونږ د ټولو دا مهنت قبول کړي او دا الله د ټولو د پاره د آخرت د نجات او د خلاصون یو ذریعہ وګرځي. الله زمونږ د ټولو شرعي حاجتونه پوره کړي او الله د ټولو مشکلات او پریشانۍ په خپل فضل او کرم سره ختم کړي. الله زمونږ د ټولو ناراض شي. یا الله زمونږ د ټولو ګناهونه معاف کا، زمونږ تقصیرات معاف کا. الله زمونږ په حال رحم وکا. الله بیمارانو ته شفای کامله عاجله ورکا، قرضداران د قرضونو خلاص کا، بے کسب او بے روزگار او ته الله رزق حلال کسب حلال ورکا، بے اولاد او ته الله نیکمل او صالح اولاد ورکا، د دشمندارانو دشمنی ختم کا. الله الله څومره خلک چې ستاره دین خدمت کوي ته د هغې حفاظت وکړه او د هغې سره امداد او هغې امداد وکړه. الله د هغې د هر طرف نه ته حفاظت وکړي او ته د هغې په هغې کار کې خیر او برکت واچي. څوک سره تعلق او مینه ساتي الله ستا رضا دپاره د هغې کور مال اولاد کې برکت واچوه. دا چې کومه اجتماع ده دا سالانه اجتماع الله د خیر او عافیت سره تکمیل ته ورسوه. الله ته د قوم او د خلکو دپاره د خیر او د پیدې یو سبب وګرځوه. الله دا محنت د ټولو علماو طلباو الله ته قبول کړي، د ټول کلي والاو نه قبول کړي او دا د ټول کلي دپاره الله د آخرت د نجات او د خلاصون یو سبب وګرځوئ. الله زمونږ د ټولو دنیا و آخرت خیسته که او الله زمونږ د ټولو آخره خاتمه خیسته که او ټولو ته جنت الفردوس نصیب که. وصلی الله.